سورة الروم يوشتم پارا شپاگشتم لمبر آيات إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده وهو اهون عليه مَحْكِنَا عقل دلائل شرودي دي الله رب العالمين با يوالي يو وحدانيت باني دا دليل عقل دي سرد اثبات د بعد الْمُوتِنَا الله عز وجل شدي قادر زادي قدرت والا دي. او داس دي پیدا او دغه انسانان به دوپاره د الله عزوجل تورګرزی مخکيات کې او فرمایل ولو له من في السماوات والارض كل له قانتون خاص په اختيار د الله تعالی کې هغه سو چې باسمانونه کې دغه چې پزمکه کوي كل له قانتون ټول د الله لپاره تابې دي او صلی الله فرمایي وهو الذي يبدا الخلق ثم يعيده خاص الله تعالی هغه زاد دي چې اول پیدائش کوي بې دوبار الله عز وجل پېداش کئ او هو اهون عليه او دا ټول د الله عز وجل ته اسانه دي ولَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او خاصه لا تلاله صفته اوچت دي په اسمانونو او زمکه کې او هو الیز الحکیم او خاص د غذات چې زوره او حکمت والا دي بې و هو اهون عليه زمير دوه چې راجې دي دواړو ذکر کرښو حالتونو ته تا په تاویل د مذکور سره نو بدی کې هیڅ اشکال نشته او کابل زمير دوه اعادي تراجي شي نو اه و نو کې تفضیل په اعتبار د اخیری د بشر دی یانه د دو دوی په نسبانه جو 12 کار د اول کار نزياد اسانه وی هغه کې هیڅ مشکل نوی نو د انسانان چې الله عزوجل اول نه پیدا کړل نو دوی دوی دوباره ژوند شي الله ته خګران نه ده نو ولې داخله چي د انکار کې د دواره دو ژوند نو دو ته تفسيره هو چي هر واحد تراجه دي يبدا الخلق ثم يعيده دواره ته په اعتبار د مذكور سره اویا په اعتبار د اخر دي او نظر د بشر او د انسان سره جدي هو زمير چي ده يعيده تراجه دي او د الله صفاتو نه روچتي مخلوق د الله صفاتو کې د کوم صفات سره شریک نشي جوړیدلې اون راغه سره برابر جوړیدل شي دواربالکومثلا من انفسکم ورسد اسبات توحید نه په دلیلونو سره وس و وضاحت کوي په مثال سره دو دواربالکومثلا بیان کړی دی الله عز وجل اساس د په هده لپاره مثال من انفسکم د جنس تاسو نه هلکم هل مما ملکت ايمانکم آیشتہ تاسو لپاره د هغه چانه چ مالکان دی خلاصون است تاسو من شرکاء د دغه د پاره چ دي من شرکاء څو حصه داران په هغه مال کې فی ما په هغه مال کې رزق نا کوم چې مون تاس ته درکړې دي ف انتم فیه سواء ن تاسو په هغه کې برابر اختیار مندي تخافونهم کخیفتکم انفسکم شویریږي دونه دی په شان د ویر استا سود ورونو استاسونه كذلك نفصل الایات لقوم يعقلون دغه شان جزاج دا بیانوي الله هی مونږه آیاتونه د فار دغه قوم چې عقل لري وزه حد مثال به دادې من انفسکم استاز د جنس نه زګه چې موريان هم انسانان دي یا مراد دین نسدید دی سیزونونه تا تاسو ته تاسو به خپيږي فانتم فيه سوا هرګل شرکت کې برابرې نوی د دیو جن عدالتې مقاید کړو په مساوات سره په اختیار او تصرف کې بے بیان د مساوات وکړو په دیقور سره چې تخافونهم یعنی هرګل چې دوته نه په شرکت او تصرف کې برابر وي نو یو تن تصرف بغیر د اجازه دبل نه نشي کولای بلکې د هاغه د خوفګا نه د غضب نوی راکوي چې اسنه چې خفه شي غوسه شي و حاصل دی مثال د الله تعالی مولاده واغدار اختیارمند او ټول انسانان د هغه مریان او وینځلي مملوک دي نو هر کله چې تاسو خپل مملوكانو لرا خوراک ښاکو او غیره ورکوئ لیکن خپل مال کې داسې تصارف نو ورکوئ چې تاسو سره برابر شي بلکې په داسې شرکت سره تاسو ډیر خپه کیږئ چاغو تاسو رضانی او شانګړي نو سرنګ وای او واخدل لري چې الله تعالی بزرگان او اولیاء او غیره ته خپل بعض مملوکات او مخلوقات کې داسې تصرف ور کړی چې اغه د الله تعالی په شان په قدرت مستقله سره په هغه کې تصرف کوي چې کله هغه واري نو څوک مرېږي نو چاله شفاء ور کوي څوک غریب کړي څوک مالدار کړي نو هر کله چې پخپله بداس حالت باندې خفقه کیږي نو الله تعالی خو اغن الشرکاء عن الشرك دې نو هغه خو خامخ په دې سره خفه کی نو ولې تاسو د الله په یو صفات کې مخلوق د الله سره حصہ دار ګنې او برابر او مساوي ګنې نه هیڅ لمړیا چې د سجدې چې سره د دلیلونو مثالونو نه د دې منکرینو د انکار سبب اتباع حوا ده او په داسې حال کې چې د اتباع د خواشچې دی او د هوا د وجود دلیلونو او مثالونو نه په داسې حال کې چې د اتباع او خواشچې د وجنه دقه منکرین چې دي د دلیلونو او مثالونو انکار کوي د خوښش تابعداري د وجنا نو دوی ته هدات نه نصیب کیږي او بغیر د علم نه روان دي د خوښش تابعداري کوي د دوی مبارک الله فرمایي بل تبع الذین بلک روان دی هغه څوک ظلم او چې ظلم میکړه او هم بخپل خوښشات به رواني بغیر علم بغیر دلیل نه دلیل و سرنشت دی بي دلیل روان دي الله فرمایي فم يهد من اضل الله نسوق بهدايت وركړي هغه چاته چې چا الله تعالى بلا رکړي وي ومالهم منا سرين او نشته وی لره هیڅ مددګاران بغير علم قد پاره تاکید د جهل دی وی یعنی کچيري د اتباع حواسر علم وي نو د علم په سبب سره کله کله واپس شتابداري د دا خواهش نه او غدلیل امنی نو دیده ته بعده هوا سره بعلمهم دی علم ور سره نشتا نو الله فرمایه فاقم وجهك للدين حنيفا فاقم دا چې قائم میکا او مضبوطی کو برابرې کا, کا, برابر کا فاقم نو برابر کھڑا وجهک مخبل للدين دین حنيفا دینتا حنيفا چې کلک په توحید باني فطرت الله اللطيف تر الناس علیها لازمونی سدین د الله تعالی هغه چي پیدا کړي دي خلق لرا په غبدن باندې هرګه تیرشي وایت کې زجر ذکر خو لو په اتباع خوایشات وصره چې داخله خوایش په سرواندي نو پدې کې الله عز وجل خلق ته توجو ور کوي تابعدارې د دی دین حق دا چاغ دیني فطری دي یعنی توحید خالص او د دې آیات نو اصول ذکر کوي د پاره د حصول د نصرت الهی چې داوری د صورت فطره تا وزن د فعله دې د فطورانه یعنی حال د پیدائش چې الله تعالی په دغه حال باندې ټول خلق پیدا کړی دی او هغه د انسان طبيعت ته او هغه توحید دی په دلیل د حدیث صحیح سره چې کل مولود یولد على الفطره فابواه يهودانه او ينشرانه او يمجسانه هر بچي پيدا کېږي په دين توحيد باندې نورستمو رپلر دلر فطرت نواړي يهودي کړي يا نشرانيا مجوسي ين کچې انسان د پاره سر نور عوارض موانع نه نو دې به هميشه د توحيد په عقيده باندې وي الله فرمایي لا تبديل لخلق الله د خلق الله نه مراد فطرت دي یعنی معنا دا شو چې هیڅ انسان د توحید نه بغیر په بدله عقیدبانې نه پیدا کی یا د خلق الله نه مراد تقدیر مراد دي چې الله تعالی چې د چا د پاره سعادت یا شقاوت مقرر کړي او مقدري کړي نو هغه تقدیر نشي بدلی دی یا د خلق نه مراد دین د الله تعالی دی بنا پدې معنا باندې چې نه فی معنا نه هیده یعنی د الله دین مو بدلوې چې توحید د الله تعالی دی لا تبديل انشتا بدل ایدل خلقی الله ده الله د دین او د الله د تقدیر او د قشان د الله عز وجل د فطرت بدلون کی د پیدائش په کومه عقیده باندې انسان پیدا کی دغه بدلون کی نشتا لا تبديل انشتا بدلون کی او بدل ایدل هیڅوک بدلولی شیونه بدل ایدل شتا لخلقی الله د پیدائش د الله تعالی ذالک الدین القیم دا د دین مضبوط پوها او خلک ولیکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر د خلکو نه پوهیږي یو درشاد د نور سلو رسول دی لپاره تکمیل اقامت د دین انابت تقوا اقامت الصلاه کته تعلق د مشرکان سره به مراد د انابت نه حق پرستی دا چی د زړه تعصب نه بشوین انسان الله فرمای منیبینا الیه ورگزیدون کی هغه تا و تخو او ورکه و داغنم اندی الله تا ورگز او ورکه و واخیم الصلاه او د منصفه باندې کوي ولا تکونو من المشرکین او مکه گی د ډله د مشرکانو نه اندا غوی سره دوستانه او شرکت په غم خادې کی او مشابهت په اس عمل کې مکوای من الذین فرقوا دینهم وکانو شیاع ینه دهره کسان نشته کړه کړه دې دین خپل ټکړه ټکړه کړه دین خپل وکانو شيعن او شل مختلفي ډلې كل حزب بم ما لديهم فرحون احري اورلا په هغه تاريخ باندې شد دوی سره ده خوشاله ده د دې نه شه د مشرکان او ات صفات په دې ذکر کوي چې اغاث باب دې په پار دلا تكونو من المشرکین او به تفریق د دی دین معنا داده دا چې هر یو خپل دین جدا جو جدا جوړ جو کړي یعنی عقیده او عملونه د خپل ځان نه جوړ کړي او هغه ته دین نومې خړي وکانو شیعه تشیعن مراد دی او بل سره ملګرتیا او ډلबाजी کولې او دا تعصب دی او خالشاله په دین خپل داده دا چې هغه حق غړي او ثواب یې غنی او پاغه باندې مالی جانق قربانی ته تیار وي او حال د شپه دی, دی خبرونه شری پوی هم دشي وسدا هو بدعات خرافات او خرافات کل او کله کله زان په کې داغه پو نقصان مانی واذا مس الناس ضر او هر کله چې ورسي بعض خلکو ته تکلیف دعو ربهم رب الخلق رب لرا منيبين الیه په داسحال کې چې اخلاص کوي انکی بیا غته ثم اذا عزاقهم منه رحمتا به هر کله چې وس کوي د دې تدخل طرف نه آرام اذا فريق منهم بربهم يشركون دغه وخت یو دو ډله د دې نه در خپل سره شریکان جوړوي دا زجر دي او بډي ګره مشرکان یو صفت ذکر کړی دي سلوور دي شهادت پدې کې بل صفت د دې ذکر دی, دی چې کفر ناشکری دی احمد الله دا پنځه دس پدې ګهوم زجر دي او ذکر د بل وصف د مشرک دي ان مشرکین سره په شرک باندې هیڅ دلیل منزل نه شته معلومه شو چې شرک سر په تقلید سره کوي لیکفروا بما اتینهم فتمتعوا فسوف تعلمون عاقبت دا شي چې ناشکری وکړي د هغه نعمت نه چې موږ دوی ته ورکړي و نو مزه وکړي د دنیا اې به دینو زرد چپو بشي چې عاقبت هم څنګه دي ام انزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلمو ایا نازل کړي دي مونږ په دې باندې دلیل فهو يتكلم بما كانوا به يشركون نو دو دو دا غ دلیل ثابتوي بندګي د هغه چا چې دوی د الله تعالی سره شریکان جوړوي آیا دوی ته موږ سره دلیل ورخړې دي چې هغه دلیل د دې دوه پارې اسباد دا شرکی اخرې کوي نه نه ا ما انزلنا آیا نازل کړې دي مونږه عليهم بودي بان السلطان الدلیل فهو يتكلم چاغه ثابتوي بندګي بِما كَانُوا بِهِ يُشْرِكُونَ دَغَچا چې دوی د الله سره شریک جوړوي او شریکي وِاِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا او هر کله چې اوسکو مونږ انسانانو ته خوشحالي یاندو دنیا بعض خوشحالي نه ورته ورسیږي فَرِحُوا بِهَا نو لوي کوي پاغه سره او ان تُسِبُهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِم اوتو چې وګورئ چې دوی ته بد حاله په وجد هواءمنو چې مخخلیګلی د لاسونو دوی اذاهم يقنتون نو دوی دغه وخت چې نه امید کوي نه امید شي قنوت نه امید ته ویل کی قنطو يقنطو اولا يرو ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر آیا ودې نو ګوري چې خینن الله تعالی پرخه کوي روزي چا لا چې وغواړي او تنګوي ان في ذلك الايات لقوم يؤمنون یقینا پدې کې ډېر دلیل نه دی دا قوم لره چې ایمان لري دا همځجر دی او پدې کې دوه صفات د مشرکانو ذکر کوي او دا قسم مشرک کافر د مخ کې نه سخت دی په کفر کې زکه چې دی په هیڅ حال کې الله تعالی نه یادوي وو داس د دلیل اخلي توحید دی او رد په انسانانو باندې شراغې حال په مخيات کې ذکر کړ شو یعنی فراخي او تنگساد الله تعالی طرف نه وي نو ولې تکبرونه مې دی کوي تکبرم م کوي شكلت ساس و مال زيت شي. ونا فرماني مكوي او نوميدي مكوي شكل مال كم شيو رزق کمال الله فرماي فآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل فآتي. نور كوارش تدارتا حقه حق داغا والمسكين ومسكينتا وابن السبيل يوم مسافرته ذلك خير للذين يريدون وجه الله. دا ډیر فایدهمن دي او فایدهوالا دي هغه چاله را چې غواړي مخت الله تعالی او دا الله رضا وخخه او دا الله خوشاله کول واولائکهم المفلحون او دا کساندې پره کاه کامیاب دي دا هم دا سر دی وصول سره تعلق لري چې دیر شات نه شروع شي وي دي تیر شي وي وصول د اصلاح د نفس سره تعلق لري او بدې کې احسان د خلکو سره د پاره دي چداوت د حق ته لار اسانه شي او یریدون وجه الله اراده نه مراد نیت کولې نو اشاره دا چې ثواب پنس راسیږي نه هر ارشاد چې د امنا کولې د مقابل د احسان چر بوا او ریاده سود او ریاده په دیات کې تقابل د ربا او د زکات په خلاف د ګمان د خلکو سره ناپوه خلک ګمان کوي چې پرباسره مال زيتيږي په سود کول سره نوې فرماي فلایربو عند الله او ګمان مکه چې په زکات سره مال کمه نو ویل فولائکهم المضعفون ربا پمکه کې حرام شوی نو لکن بدیو قباحتون دا بیانیدل د پار دې چې خلک ترې نزان بشکری یا د ربانه مراص پک خوې دي چاله چې هديه پدې اراده ور کوي چې دې بد دې په وجه مال زیات راکړي لکه مدارک کلي کلي دي زکات د دینه مراد فرض زکات دی بنا په قول دغه مفسرینو چاغو ویلی چې چا په مکه کې زکات فرښیو لکن مقدار نهو مقرره شوې یا مراد د نه هر صدقه او هدیه په دین سره چې پاکواله او زیات ثواب هغه سره حاصلوي یعنی زکات نه معنا لغوی به مراد و و ما اتیتم من ربن او هغه چې ورکوې تاسو سمال فنت زیاتی لَا يَرْبُو فِي أَمْوَالِ <سؤال> النَّاسِ زيات شي په مالونو د خلکو کې فلا يربو عند الله نو نه زه تيګي د الله تعالی په نس و ما آتايتم من زکات هاو ها چې ورکوې تاسو زکات تريدون وجه الله چ غواړې باغ سر مخ د الله تعالی فؤلائکهم المذعفون نو فزدہ کساندی دی, دی, دی رون کی دی مالونو او اجر لرا مالم زتی گو اجر الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم الله تالا ازاد دي چتا سپیدا اخری بیروزی در کوی تاسو هم بې مون کوی تاسو بې جون دی کوی تاسو یاشتس تاسو دو شریکان هل من شرکایکم یاشتس تاسو دو شریکان مَن ذا سَكَس يَفْعَلُ مِن ذَلِكُمْ مِن شَيْءٍ شوکر دې د کارونه سکار سبحانه و تعالی عما یشرکون پاک د الله تعالی او بر دغه نشو دې شریکان جوړوی رحم دلیل اخری د ترغیب د چ په هر عبادت کې اراده د وجه الله کوي زک چاغه په تاسو باندې نعمت د خلق او رزق کړي یو څلو خلمبر آیات چې په دې آیات کې تخويف د دنیاي سره د ذکر کولو د سبب د عذاب نه زهره الفساد فی البر والبحر بما اكتسبت ایدی الناس خاره شوې د عذابونه په وجهه ولاند کی په وجدا ګناهونو چې کړي د لاسونو د خلکو لیوديقهم بعض الذی یعملو د پاره دې چې وسکه دوی ته بعض سزا د هغ عملونو شډې کړي لعلهم يرجعون د دې پاره چې دوی وګرځي ته عد الله تالاع تام الفساد نه مراد چې نقصان په هر فائدې کې فل بر و البحر هغه ته فانا چې باغې سره جهازونه کښتۍ غرق شي ډېر موجونه چې جهازونه نشي چلي درې دواب د سمندر هلاکې دل دخکار کمدل دواران نه کېدل بيد دې وجنه ملغرلې پو صدفون کې نه جوړېدل و غیره د عذابونه په سمندر کې راځي بما کسبت دارنګ به صورت شورا د شهادت کیږي هم دی دا سزا د باز عملونو ده نو کوم مومنان وینو د باز نه ورته الله تعالی معافي وکړي او کافرانو او یا مومنان ګناهګاران چې توبه ونباسي نو نور عذاب ورلر برزخ کې الله عز وجل او اخرت کې ورکووي یرجعون مراده دینه توبه کول پزړه کې او په شب سرا سره پر خدلو د ګنان ده سلېغ دا تاکید د درشي وياد قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل تو ويا وقر بملكي ملكي نو چه سنگو انجام دا كسانو مخيو كان أكثرهم مشركين دير داوينا مشركانو فاخم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله نو برابر مخبل دين پوختا مخدين دينا چرا شینه به یو پسې دا غې د الله تعالی طرفنا الله فرمای یوم یذین یصدعون په دغه ورځ به توکړي شي خلک خلک به توکړي توکړي شي جدا جدا مخیات کې کان اکثر مشرکین یعنی لوي سبب د عذابونو شرکو په بعض قومونو باندې او په بعض قومونو باندې چې د نورو ګناهوندو وجه نه عذابونو راغلي درې سره د دینه بيچلې تراخه د سوره ابور اخر بهاب ده په دې کې امر ده په ټینګیدلو سره په توحید باندې faqib mojha kali din al-qaim murad ina tingid dil di tawhid bani sarad mukhalifat da amal do mushrikana man kafara fa alayhi kufru no chaach kufur khre de no paagh bani ba sazad do kufur daaghi wi wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun aw chaach amal khre wi muwafiq do sunnat sara no de khpol zanon la ra khza tayar wi liyajjal ladina amanu wa amilus salihati min fadlihi د بار دې چې بد د ورته هغه چاته چې ایمان راوړې دی او عمل نکړې د سنت موافق من فضله د فضل خپلنا انه لا يحب الكافرين یقینا الله تعالی نه خوښوي کافرانو لاره دا بل دلیل اخلي دی او پدې کې وجد لا يحب الكافرين دا یعنی کافر د خاره آیات نن منکر دي او دغه هواګان درالې ګلو چې دی به داغه پنځه فائدې ذکر کړې دي ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات أو بعض دلون توحيد أو دو قدرة الله تعالى نداشي راليغي هواگاني زير ورکونك وليذيقكم من رحمته أو دو ذي دي چو وسك سحسد رحمت ولتجري الفلك بأمره أو ذي دو شرّواني بكشتي وكشته پا د تعالى سلام ولتجري الفلك او دې لپاره چروانې وکشتي به امره به حکم د الله ولتب تغو من دا فضل ه ولې دې لپاره چتاس د الله د فضل نه ولټوي ولعکم تشکرون دې لپاره چتاس د الله شکر وکي او لقد ارسلنا من قبلک رسلا اله قومهم هرګل ظاهرین عامات ذکر کله نووس باطینی عام ذکر کوي او مقصد پکې تایید د داووده صورت ده دا پدایک سره لګل همغه مخستان رسلن رسلان إِلَاقَوْمِهِمْ قَوْمُنُ خُلُطًا دغه قومونه چې دا پیغمبرانو کوم قومونه فجاؤهم بالبينات نوراول دغه ته بالبينات ښکار احکام فنتقمنا من الذين اجرمو نو بدلا واغ استلموند مجرمانو نام اخلک چې جرم کې واخیو وکانا حقا علينا نصر المؤمنين او دې ضروری په مونږ باندې الله مدد کول د مؤمنانو سره دا حق د الله تعالی بزان باندې لازم کړي په سبب د وادي خپل سره او د ته حق تفضلی ویل کې د حق واجبین دي په شان د وجوب په بندگانو باندې ځکه په الله باندې حق وجوب نشتا الله الذي يرسل الرياح الله تعالی خاصه غزا د شراریه کی هوا غانی فتثير نراوچت کی د هوا غانی صحابا وريزي فيبسطه في السماء كيف يشاءو نو خاری کړي هاغله الله تعالی پر هر طرف کې کی کیف یا شاء سرنګ چ و غاړي ويجعله کسفا فتر الودق يخرج من خلاله ويجعله کسفا او وګرزي الله تعالی داوري ټکړي ټکړي فتر الودق يخرج من خلاله ټکړي ټکړي وی او د بل د پاسي ويجعله کسفا وګرزي هاغله الله ټکړي ټکړي او د بل د پاسا فطر الودق يخرج من خلاله نو وین اتساس کې د باران چر اوزي د منز داغینه د ورځې د منز نراوزی فاذا فا اصعب به من شاء من عباده نو کوم مخ چر سوي اغيلره هغه چاته چې وګوري الله تعالی د بندگان خپلونم اذاهم يستبشرون دغه وخت دوی ډیر خوشاله شي خوشاله ښکار کی او خوشاله کې واقع شي او دام دلیل اخلی دی او مثال د نصرت الهی دی لکه چې ورستو د نو امید د خلکو نه الله تعالی باران وکړي او خلک خوشحال شي ندارنګ ورستو د کمزوروالو د مؤمنانو الله تعالی به غوایلره نصرت او فتح ورکوي مؤمنان نه خپه کی کله چې کمزوریشونه الله به استقوي کی علیہم بودی بانی و ان کانوا من قبل انزل ان علیہم من قبله لمبلسین اگر چې و دوی مخکې دراولو د باران نه بودی بانی مخه دې وخت نه نا امید کوونکې من قبله مخک دې وخت نه لمبلسين نه نا امید کوونکې نا امید ويست الله په بارانو کو نو کله کله مؤمنان کمزوري شي نا امید شي سلامته راولي او صلی الله فرمای فنظر وګورا الی اثار رحمت الله کیف یحل الارض بعد موتھا نخذ رحمت الله تعالی ته سرنګ تازه کوي الله تعالی اعظم کا ورستدو چې دل دا غینه ان ذالك لمحيي الموتى يقينا ذي ذات ضرور ژوندیکون کی د مړو دي مړي و ژوندیکي همدق ذات او هو على كل شيء قدير او دغه ذات پر سبان قدرت او على دي او دا بل دلیل عقلي دی د تیرشي او اثر سره تعلق لري یعنی اثر د باران ذکر کوي ځکه جدل ته رحمت الله تعالی نه مراد باران دي او اثر نه مراد بټي دی ونی فصل نه غیر دي نو دا کارونه شی د الله کي او الله په دې شان قادر دی نو د مړو په جون دی کوله باندې موږ د الله قادر دی مړي ژوند کی او حساب به اور سره کوي نو د باران فیدی او دارنګې د دا بات فیدی او د الله د قدرت نه خي مؤمنان ته بشاره توزیره او, او د باران فواید او د دې باز تفصیل به با ان شاء الله ورسته بو روان درس کې بیان شي دا زمونږ نن ورځې درس د بیا د پارچ زغل احمد توحیدی استاد درانه چو په تا زیرم الله مسپار او مسپار